بسم الله الرحمن الرحيم سلام يا يوم قبل يطلع باشتاني برنا خانتا قبل افغانستان خلقتا و امیده چې تاسو تم په خبره ده پیژی مش پښتو چې کې مې دي کیسه کیسه پښتو دي ولش کی پارت خو کله کله خلک سره نه پیژی دمره خبره ده ستو چې امیش پا لا پاکستان شه هم وقت سایی پا افغانستان شه و دا علاقه سورا هندی کنه دا دیولپنگ کنتریز چکم دی پا دا شه زیوتو و ایوان چکم دیولپنگ کنتریز دی دا ملکینا چکم دی دا امریکی کنندا و دا نور ملکینا پا دا شه هم مسلش تا دی وڑی اوڑکی تا دیر ظلمین است وشی خوبا امیش پا ملکیش دا شاینا دیر دی او پچار خونه وا چې دا شینه مش په ملکی شکایت راو خاص کر مسلمانونه ملکی شې زکه چې مش دې مش چې کی ما کی دا دو مش چې کی موندا دې الله په پدین وندې پښه دا خبره نشته دي هو تخلیف خبره دا دو چې مش په لا وړی کی وړ کی پچون هغه سره ډیر زیاتای کیږي او بیا شذی ناشولې بیا د میش ترانس کمیونټی شولا بیا پرسنز وذ ډیسیبیلیټی چې مازوري خلک یې میشول او بیا ماینورټیز شه هم داسې خبرې دي چې میشا میشي هغه څه ټریټ کوي نه چې څرنګې ایکول په چار وي برابري په نس غوندې برابري غوندې او نن کله خو زه خبره چې کما دا افشل لطیف تو سر نمر به دلای وی یو بوشی تاش یک وی وا داسه شزا چه لگیا دو او وڑی اوڑکی خلافیه وڑی اوڑکی چکیم وڑی اوڑکی وانده چکیم ظلمینا کیجی او سیکشوال اکسپلویٹیشن یه کیجی او خاص کردو اصل شه دغی اورفنیج چه بتا بیای یتیم خونه پا آشه یتیم جلکایی چه نه مور پلور او نه اخپل سوکن او داسې بچی چې څوک یې وینه د هغې حق دی پاره لګیا دو او دغه اورفنیج چې کیم وه دا یتیم خونه چې کیمه وه دا د حکومت انډرر سي خو د افسوس خبره ده دو چې هغه خلک چې هغه ریاست چې کیم د یتیمونه په چار وچې مور پلور غوندې وي هغه یې حق وایي هغه یې زیوتای به سره کو او امو مقصد د دغې خبرې سیاست بالکل خبره دونه دا شي امو چې څوره دغ سره دغې افشل لطیف سره چې کیمه همدردي دو هغه د انسانیت د وجې دو ایو الله دی وجه دو ځکه چې امور ربا دیږي چې داسې وړکي اوړکي جوړي چې نه مور وي نه پلور وي او د الله بندانو بهته مندیږي چې بچ یې کو او هغ د وجې د هغ تکلیف د وجې مو صبر وکړه مو انتظار وکړه مو ته د دغې خبره یو کل یو نیم کل نه پته وه مو وایي چې چېرې د الله بنده به تر مخته شي به سره وشي اورت مارچ هم تېر شو داسې ارګنایزیشنز هم دي چې چارې کو داسې د الله بندګون دي داسې د الله داسې مدرسې ول هم دي داسې د دین ول غا هم دي چې د الله پاک خبرې کو د الله پاک دین علمبردار دي خو مو صبر کوم وایي چې کیدای شي خو د خدای بنده به سره شي او دا داسې خبره ده چې په دا باندې خو غټې دا داس خبره دو چې په دا باندې خو غون خلک په چارو چې خفه کېدلی غون ملک خفه کېدلی غون قوم خفه کېدلی اورېز ته خو صبر نه دی کړل په چار چې سړی مړ شي خوښ شي بیا سره پسې بنره چګوي چې عینې مړ شو داسې خو ډېر شوي دي مخ شي وړکي وړکي مړه کړي دي خوش کړي دي ښځې سړي ورک دي سړي مسینګ دي پا پسې بنره چګي شي او توس تا پاتا دو چه دا حالات توس بچیونه سرات لایشی توس سرات لایشی
پټېږي کله راځو پټېږي کله راځو صبرینا کوي خو مو صبر وکړه مو چې څوک به سره شي خو آخر کار دې سره کنیکټ شول او چې څوره مو ته پته لګي انصاف خو ډېر مشکل دی په داسې ملک شې تو با استغفار دی الله پاک پچار خو نه وه یو چې به ته ویي چې اسلامي جمهوریه پاکستان او مجورټي مسلمان دین مذهب په هغه باندې ځون مړولی ول د الله پاک په نوم باندې پیغمبر په نوم باندې قربان کېدلی ول په داس ملک شې داسې زیوتې داسې زیوتای کېږي لګیا وي ای وړې فرشتې غوندې وړې وړکې سره خو خبره داستو چې امونه چې څوره کېږي زه خو کوشش کوم ځکه چې موته د دغې ښځې د سټرګل داسې پته لګي چې موته پته ده چې که ډېر په روغه لیار وې ډېر په سیخه لیار وې او څوره دی چې الله په لیار وې اغار او مشکلات ډېر وي او چې په رښتیا لیار د رښتیا په لیار د انصاف په لیار چې کله سیخ سو کوم میږ غوندې ملکې شي به شایته شای پوته شي سیخ سړی نه چلیږي خو دغه دا مطلب خو نه دی چې تا د دی غوندې جوړېږي ځکه چې په اسلام شهه دا خبره ده چې د فتنې نه تښتېږې نه د هغې مقابله اوسرنګې کې چې د دغې چې دغې نفي یو داسې کې چې تا د دغې خلکې غوندې نه جوړېږي چې څرنګې دا خلک دي چې څرنګې دی انسانیت دی پشې څرنګې دی ټریټ کول کو چې کوم سړی کوم شی نه تو ته بد لګي چې تو سره څوک درویغ ویي تو سره څوک دوکا در کړي څوک غلا درنه وکړو څوک نقصان در کړو څوک زیارت ته وکړو څوک ته تنګ کړو څوک نیکرین در کوي څوک ته دله دله پاروي د نیکري په وته جوغاشې سوچې څوک پیسې درنه غوړي څوک ته لیڼې ته غال وي څوک ته زامن خروپوي یو څرنګې در لګي دا خبرې او دا خبرې غونډې چې کومې دي غونډ پاکستان یې یو بل سره دا غالې به لګیا دي یو بل سره غونډې دا غالې به لګیا دي یو سړی چې داسې وویي چې زه و داسې نه کوو دا بل چې کوم دی کو ده مشکله ده په دا معاشره شه مشکله ده چې ته بد شې خو دغ غوندې ما جوړېږه دې غوندې ما جوړېږه دا خبرې تو ته بده لګي ته بل چا سره ما کړه داسې خبرې داسې چارې بیا میش په ملک شې هیپوکریسي به ته ویایي اردو ټکی څه به ته ویایي و پښتو شې لکه هیپوکریسي ډېره ده پشې خلکې شې ویایي څو کی بلنو او پوسه نه ونسه د حکومتې نه ونسه د لوندې رسنه غونډه دغه خبره ده ځکه چې هغه د اسلام خبره ده چې اتوس حکمرانو هم د توسې بلکل اتوسې غاو وي ایمیج وي بلکل د توس ایمیج وي د عوام ایمیج وي عکس وي په عوام شه دا خبرې ډېر دي د درویغ د دوکا دغه یوه خبره وکړو کی بله بیا چې داسې خبرې په عوام شوي وي او په حکمران هم دغه سره مندر سي یا څه فرشته نه شي در مندر تللی اوس تو عوام شه دا خبره هم ده چې بغیر د مفاد نه بغیر د فایدې نه چا ته مړي لوس نیوي ته څه به ته ویایي چې چا وروته چا مړي ته آتا ه نه سي چې چا مړي ته سي ه بیا دغ په نظر وسي
چې آیا بختوار سړی وي نو میټر چې څومره دله وي دا تا نه کسي دا تا کسي چې پونچ یې څوره دی بختوار څوره دی بیا داسې ټیټ ټیټ وغونډ ور روان شئ لوسینه ور لوسینه لوسینې مې ته ورسئ چې مخ مو وویني چې بیا سابو بل چارته بیا پسې ورسئ عید سالومیته مبارکیته د ورو مبارکیته هم دغه شی ته ورسئ چې څوره بختوار وي هغې مطابق ګفټ وردی غریب سړي ته څوک نه ورسي بېشک ډېر ایماندوری دوي ډېر د الله بنده دوي ډېر پوک ته وي په جنوزې شوې دوه درې کسان وي ووینئ دا خو د امیش خلک دي اوس چې بجلۍ دپاره خبره راشي بجلۍ لوډ شیډنګ دی دلته بیا غونډ پرو ډېر روز دی ګیس لوډ شیډنګ دی بل مې زیوت روغی بیا غونډ روز دی بل چې بچای خوښ شي څوک یې په زوره خراب کړو څوک یې ځنه یوسي بیا درې څلور کسان به ترچک شئ خالي الله بند ګون وي دمره روغ خلک شته دي ځکه به پاکستان خدای پاک یا بچ دی که نه د مځکې نه وختم وایي دا ملک خو روغ خلک شته په شئ مو لیدلی دي روغ خلک دی الله بندګون شته په شئ چې هغه شته یا د الله ډور شته وسره سه انسانیت شته په شئ داسې خبرې دي چې څوک ته ملک ته پرازون مړوي څوک ته غاده پرازون مړوي او هر تش نه بزنس جوړ دی دی الله د نوم نه بزنس جوړ دی دی پیغمبر د نوم نه بزنس جوړ دی دی انسانیت نه بزنس جوړ دی کاروبار دی هر څه کاروبار شوی دی دا ته په رښتیا چې انسانیت وای انسانیت ته پرچار لګیا وي ته دا لګېدله چې دا ملک داس وای بلکې دا د نیو داس وای په د نیو شو اوسره څه دمره ایشوز وای دمره ایشوز په پاکستان شوی خو خبره داستو چې میږ خلک خپل ټیک نه دي دا ښځه ګوشې تشې لګیا دو څوک به سره دمره خاص دوه درې کسان به سره روغل دمره ډېر خلک نه دي به سره روغلي هغه ارګنایزیشن چې دمره دمره پروټیسټ کی اورت مارس ته ول شپل دل دل شپل هغه تا زه ویان چې تاسو ورشئ دا هغه ښځه ده دغه سپورټ په چار دی ازودي مو په ذهن شي ازودي موږ یو دا کیم چې دی دا کیم سلوګن چې وی چې میرا دا سلوګن چې دی چکو دله دله په انا ډیر امپورټنت دا خبره دی چې دغه د پر اوس چکای په دغ باندې بیا زه د هر چا سره یم په داسې خبرې باندې چې د انسانیت ته پر اوس چکوي څوک دا دله فضول سلوګن زه دله دله په دا په دا دا شی زه نه یو نه په دا باندې نه دا وومن امپاورمنت دی وومن امپاورمنت اصل چې کیم دی که نه چې امیر وی چې طاقتور وومن زه نه غواړم چې ښځې د اسلام نه بار شي یا د غه نه بار شي زه وایم چې وومن ښځې په مهذب طریقې سره مهذبې معاشرې شي سړی ښځې دواړه چې مهذب طریقې سره وي او ایجوکیشن هم پراپر حاصله وي سپورټس هم کو او هر لیول ته هر کامیابي ته حاصلوی شي او داس معاملات شي په چارو چې امیر ښځې بیا روځي او سړی روځي او پروټیسټ کوو دا ښځه به شي لګیا دغه سره په چارو چې ډېرې ښځې مې لوړې وای دغه حق دی پاره دغه او بچونه دی پاره خو خبره داستو چې امیر ژان بجلۍ ته خو وروتای شي بجلۍ لوډ شیډنګ باندې شر وروتای شي اوسې سیاست دی پاره وروتای شي مذهب دی پاره هر وروتای شي د ګیس بجلی لوډ شیډنګ مهنګایي دا شیونه غونډې ته روتای شي خو یود لرئ چې دغه ښځې په حق د پاره که غونډ روتی او اوورسیز چې څوره پاکستانیون دي هغه روتل بیا دا ته دغه یوې ښځې چې کیمه دو دغه میشن چې کیم دی چې وکیم
وړه وړکي د ابيوزز خلاف یا اوس چکړای دی کمیش دغه ته او دغه پر اوس چکون دغه د وجو ډیر بچیون بچی چې د کیمه خلاف چې کیمه سره ابيوزز لګیا دی اولریډي ډیر بچی امیش پالا ډیر بچی چې کیم دی ابيوز کیږي او په اسلام شه کما زاد د تاتر کو پاشه پینځه خیسه شه تقسیم کړای دی پاشه اولی خیسه دا دو بچیونه حواله سره اولی چې میج انی والی نسل چې کیم دی بچیون چې کیم دی سپیشلی د ایر فول د ناس ناون سا دی ایکی سال رسا فول تربیت یو فول اسلام غا ورکوی stages ورکوی او پا آغا توستا خپل هم پڑاو کول پچار دی چه اسلام سویه یه غوال سرا ای ماشره خپل اقدامات پچار دی چه بچون بچ کوی غلط نایر بچ کوی غلط خلق نایر بچ کوی سباک ورسا کوی او دی مور پلور خپل زیما داری دی زیما وره دی داش اینا توست خپل پڑاو کوی او اسلام چې تاسو خبره کوي چې دا سکولر دی او دا سکولر نه دی په اسلام شته خبره نشته اسلام هر سړی د اسلام سټډي کوي او هر سړی د هر سړی ته جنوزه پړاو کول چې ورسي غا ورسي قرباني کړل ورسي د ایډ مینز کړل ورسي چې نن عام سړی تر چګوي چې جماعت شه پوس د غا په ملا په ځکه دې درد دی شي هر سړی هر مسلمان هر ایمون ول داس پچار دی دا خبره ما کوي چې دا بس سکولر نه دی بس ته اسلام خالص سکولر ته پرېږده دا خو بیا زونه داسې خلک روشي چې یوه خبره په بله کو بل په بله کو ضروري خو ده چې تو ذهن آسې چار کو مثال در کوم چې داسې یو سړی و هغه د اپرون یې د جمعې باندې هغه لګېدلې یو سیر رنګ لګېدلی و بیا داسې درې کسان نوسوي بیا یو ورته کو چې آیا دغه لکه چې څوک یې لکه چې مړه کړل بل ورته کو چې نه لکه چې دا سړی چې کوم دی که نه دا پیزا جوړولی ول دی او بل ورته کو چې نه دا لکه چې کسوب دی بیا درې وړې دماغي نه بل قسمه چار کو انټرپریټیشن دا مذهب هم داسې څوک قرآن تېروي قرآن پاک تېروي تفسیرونه تېروي حدیث تېروي خو هر سړی خپلې طریقې سره خدای پاک بشای دماغ ور دی بشای سوچ یې ور دی عقل یې ور دی په خپل نظریې سره کانټکس سره بیا تا کسی زون پیاوی او خپل زون پیاوی چې تاسو ته اسلام خالي د یوه کس د دوه کسونه نه دی رسېدلی هر سړی د زون په پیاوي هر مسلمان ته پچار دو چې زون سکولر غاوي چې سکولر وي چې سورا تعلیم کو سورا سباکی وي سورا سټډي کو دغ باره شي دا خبره بالکل ما کوي چې ته ما شاږېږي او اده پشا غېږي دا اصل شی غټک بن انګوري خبره کوي خپل زون نه هته کړه کوئ بل هته کړه کوئ چې فول توس ته نالج وي بیا توس نه هغه غلطۍ نه کېږي څوک مو د وزیم یه جغون زون پس نر راونه وی نوم پا یوام خکا وی ایلم سرا اتالیم سرا اقل ارسی احرومی چه ویایی چه ایگنورنس چه کم دای جهالت چه کم دای اپریزن دای ده خدای پاک جیل دای او نالج چه کم دای ایلم چه کم دای اده خدای پاک پلس دای محل دای نالج حاصلول یوه دوه کسونه ته خدای پاک نه دی ویلي چې ته به حاصلوې او ته به نه حاصلوې هر سړی به حاصلوي او هر سړی زون په پیاوي او چې څوره زون په پوه کي داره دې فایده دو د پاکستان شي چې نن کله داس حالات دي دا ځکه چې میږ ویي چې ته به حاصلوې او دا وږغېږي او ته ونه ږغېږي په ده دا ډېره غلطه خبره ده زونینه خلکې ته هم بالکل مقصد نه خپل ریسرچ کوي پسې ګرځوي په دا شی پسې دا نه چې یوه د دله نه اوروې بله په فیسبوک وکسې بیا په مخ کې چې دا اسلام دا ویي نیمګډرې خبرې خطویان جوړوي نیمه د دله نه اوروېدله نیمه د دله نه اوروېدله نیمه د دله وکتله
the deer gun judavi je sura paiwashi pase research ke khabare urve peje de pakistan gonde masle hal ke daishi o sura akalman chadai bi asha gaji ha bia mawad sara tarike sara logically asen sadai bi pasul peji na pajau peji khalko elawani ne misal yevi belawani ne sara suk javeji اس پاکستان مسئلے چکی میں دی ہے بچیوں نے حوالے سارا شزے حوالے سارا ٹرانسجینڈر کمیونٹی چکی میں دمیش بولا ڈسیبل پرسنز مائنورٹیز ہے دغے حقوق چرے ہے دغے مائنورٹیز نا چے سکوی میشوی چی جانتا مڑیتا تشتا لوستا دیرے دورے شایتا لوس ورنرڈی نیوے خال کے زڑا رٹیش دغے شاینا اخ اخ دا دا نا پو کې کارتا دا دا ډېر غلط سوچ دی دا په اسلام شه دا خبره نشته دو دا غریب دی دا د اور لره کښېني بار د مړۍ خوري یا دله د خوري یا دله د خوري څنګ تکه دا دله ناراضي کېږي وړې وړکې ته ویي چې کور شه دی چې څوک چار هکو مش په کورې شه مش په ملک شه بیا وړې وړکې ته ویي چې که بډای سړی هم ویچار کوی سره غریب نکار یوي بیا مالک یې خپلې زمانې ته ویي چې حوصله یې پچکوي چې بتا اس کے ساتھ ایسی بات کرو لکه بدتمیزې طریقې سره حالانکه دا سوره بده خبره ده چې یو عمر نه تونه سر سړی وي او بیا تو کورش نکار نکار دا مطلب غونده تو سره تو سرویس کو تو چار کو اختا ډیر ریسپیکټ ور کول پچار دی ډیر خیال یې پچار دی خو مش خلکو چې هغه انسانیت نشته دی چې د خپل نکارونه خیال کو ای فیملی ممبر یې شمېري بچونه ته دلته چې فار اگزامپل مثال درکوم چې انګریز سړی فار اگزامپل یوه نکار ته زیا یې څه خبره وکړي که نه سخته په مخ به ته کو چې سوري سه سوري مافي وکړه ځنې امیش ول خو فیملي ول ملکونی به ته ویي چې زمانه دلینه ته ویي چې پر چغیږه پسې روایه اسکو اپنې اوقات مې رکو دا داس خبرې دي دا دا اسلام دی دا داس خلق دی بیا د ټرانسجنډر سره بد سلوکی مزاق یې وړو کوي ګاډي بهته ودروي بهته کو چې وګډېږه غلط غلطې اشارې پکو مو لیدلی دي دغه ډېر خلک مو په لیارې لیدلی دي دا سرکتي نه کو او تکلیف کېږي دا مطلب نه چې د پاکستان په مو بد لګي یا خلک په بد لګي یو ملک بد نه وي هر ملک هر ذکای کوښلای دی الله پاک خالی انسان رویه چې کی موي ا دوزخ جوړوي او جنت هم جوړوي ډیسیبل خلک وي څوک یې نکاریوندې نژدي څوک په نظر نه وته کسي مور پلور یې هم په هغه نظر نه وته کسي سکلای شو سه مو دم را زړه نه کیږي چې زه دم را خلک سره خبره کوم خو بیا الله پاک طرفه زه ویایم چې کیدای شي اوس دا خبرې خلکو وروي او په دا ځون پوی کړو انسان یو بل قدر زده کوي د انسان قدر زده کوي شکه خدای په کوتو سره شکو چاته دوکا ما ورکوي مطلب د واجې چا کره چا جنوزې ته ما ورسئ چې مخ ته وویني یا ورو ته ما ورسئ دغه دپاره مطلب دپاره یا لوسنیوي دپاره یا عید مبارکۍ دپاره بغیر مطلب یې هم شی چاره کوي
dall'altra parte para cere charping. Khudai pak da fazal loko patule.